ژوند که د نړۍ په هره سیمه دی، که هر څومره لنډ او تنګ دی، که هر څومره اسان او ګران دی، خدای کمال دی چې روان دی. همداسې زموږ د ژوند یوه ورځ په 23 جنورۍ په کالام چالبڼ کې د نصرالله لالا او فضل غفار لالا په میلمستیا کې سبا شو. زموږ د ژوند دا 23 جنورۍ څنګه وه څه ولیدل غواړم ته چې خپل د کیمرې په سترګه تاسو ته یې هم وښیم. السلام علیکم قدرمنو، زه یم ستاسو ورور عمران الله معراج. دا صحت تاسو ما ګورئ زما د یوټیوب چینل عمران الله معراج او د فیسبوک پاڼې عمران نه. قدرمنو، یو بل سحر شو دا ټایم په کالام کې ما سر دی زما ورور سلیمان، مخکې روان دی فضل غفار لالا وایي چې یو ځای ته ځو. کم ځای ته ځو هغه ځای درته ښیم، هغه به یې په خپله باندې او زه به هم په خپله باندې ینم. نو زه به ترې هم خوند اخلم، سلیمان به ترې هم خوند اخلي او تاسو به ترې راسره خوند اخلئ. نو راځئ د خیره. قدرمنو، په دې لار راتلمه د هغه ځای نه خیال مې و کاکاجي ناست و چیس کو په لاس کې ورسره ډوډۍ وه. نو دلته چې کوم دی یو سپی په دې طرف تلو، کاکاجي خپل د لاس ډوډۍ چې کوم ده سپي ته واچوله. زما دا عادت چې کوم دی د کاکاجي دا ډېره خوښ شو. کاکا څنګه یې؟ نوم څه دی؟ بیرام مې نوم دی جي. بیرام مې نوم د کالام یې جي؟ نه، مینګوري. د مینګوري یې؟ او جي. چې د انساني اشرف المخلوقات دعوه کوو نو چې د ځان نه زیات چې کوم دی د دې ځناورو خیال وساتو. نو ډېره وخت ډېره مننه. دا ټول خلک پرېږدي په ما پسې راشي، زما سره دلته ناست دی. کاکاجي سره یې شاته پیشو هم په کورسۍ کې ناسته ده. قدرمنو، بس دا د الله احسان دی په ما باندې، الحمدلله. هر چا پسې څوک نه ځي، خدای پاک. او قدرمنو، بله د کامیابۍ خبره د کاکاجي د دې عادت نه اندازه تاسو ته لګي. کاکاجي وایي چې راشه مخامخ ګاډۍ تاسو ته ښکاري، دا کاکاجي به دا ګاډۍ لګوله. الله پاک چې کوم دی دا په ژوند کې برکت، په کاروبار کې برکت اچول. او دا شاته دکان چې نه تاسو اوس دا د کاکاجي دکان دی. دغه نوم چې کوم دی نو چې کالام ته راشئ کاکاجي سره خامخا میلاو شئ. که څه اخیستل ترې نو صرف ورسره په خیر وکئ، ځکه دونه غټ اچیومنټ دی چې د ګاډۍ نه الله پاک په کالام کې ولا تقریبا 3 دکانه ځای هم ورکړی دی. نو الله پاک خلک چېرته نه خرابوي. الله خاص ساته. مننه جي. بیون کلی ته 400-500 کورونه آباد دي او ټیکهدار د ناقص کارکردګي د وجې نه لار بندې دا ټیکټر خېجولی دی. استاد هم ډېر کوشش کوي چې کېږي نه. دې له پکار دی چې ښه مضبوط اکسویټر ولګي یا بلډوزر ولګي. مریضان دي هغه په کټونو باندې لاندې کوزئ دي په غونیل پوله پورې. دا نیغ په نیغه لار دی، په دې باندې به ټیکټر څه کار وکړي. استاد یو 15 ریوسه ولګولو خو مخکې کار نه کوي. او الله دې موږ مرحال باندې رحم وکړي. ها قدرمنو، زموږ ټریک شروع دی، اوس روان یو په دې لاره باندې. شاته ټیکټر تاسو ته ښکاري، هغه د دې روډ صفا کولو کوشش کوي، خو واوره ډېره بل شاندان وه. ټیکټر د اوس خبره نه ده. دا زموږ مخامخ ټریک دی، لالا مخې ته روان دی. دغه وخت کې موږ د جګ باندې د بیون په سفر روان یو. پیاده لاره دی او په دې لاره کې دا د مزې د سټاپ دی. 15 منټه سړی پکې تیر کړي، ریفریش شي او بس بیا مخې ته د خیره ټریک به جاري ساتو تر جګباناله پورې انشاءالله. ښه قدرمنو، شاته به تاسو دا ونې نه د دې غټې ونې په سوري لاندې کې ناست یو د مې ته. که زما دې طرف ته شم نو زما نه شاته به تاسو ته پوره د کالام بازار کلی او هغه کلی کوم دی کس کالام او دا ټوله نظاره چې ښکاري. خو چې کله بره وخیجو د هغه ځینه چې کوم نظاره به ښکاري نو هغه به د لیدو وي.
نو خوند به درکوي، خوند راله راکوي. راځئ. قدرمنو دا ټریک چې کوم دی نو که کله دې حوصله مضبوطه نه وي نو زه تا ته نه سجسټ کوم چې په دې باندې ته ټریکینګ وکړې. قصه دا ده څنګه لالا یو خبره وکړه الله دې نه کړي که زمونږ چېرته خوا خوا دې خوا شوه نو سیند دې نه تاسو ښکاري نه خو چې کوم دی زمونږ شته په سیند ته په رسېدو باندې به 3 منټو نه زیات نه لګي. الله دې خیر وکړي. په دې لار روان یو نو ډېر خوند هم کوي، مزه ترې مخلو او مطلب ایڈونچر وایي ورته که نه انګریزۍ کې او انګریزۍ کې ورته ایډونچر. نو ستاسو ورور په ایډونچر باندې دی، ستاسو دپاره هم د ځان دپاره هم او کیمرې ته نه ګورم زه لارې ته ګورم. یخ دی که نه لالا ته یې رول مه کوه که نه ښه قدرمنو اسماني موړ بیون ته راورسېدو نو روان یو ټریک زموږ شروع دی انشاءالله په مخه باندې ځو. راځئ را سره ډېر خوند کوي، ډېر زیات عجیبه عجیبه فیلینګز دي د خوشحالۍ د یرې د مزې اخیستو د قدرت د نظارو ته د کتو. نو راځئ را سره. ښه قدرمنو بیون ته په لار روانو د ملګري چې کوم دي د بیونه راکوشو نو ځان سره په لاس کې بیلچه راغستې ده. تپوس یې کوو چې به دې بیلچه څه کوي وروره به دې بیلچه باندې څه کوې بس دې باندې مونږ لاره ځان ته برابر کوو. ښه چې مطلب راکوزېږئ جو په لاره باندې مریض سي ښه په دې تللی نه شي دا لاره ډېر خطرناک دی. حکومت طرف نه سہولت مولت نشته تعاون په نشي خپله دا روډ ډیزر راشي زمونږ ته دا روډ صفا کړي. نو مطلب دا نه بیلچې راغسې په دې لاره کوزېږئ او لار صفا کوئ ځان ته. او که نه حکومت طرف نه هېڅ کومک نشته مونږ سره. تاسو دا ویډیو لږ مخې ته شو کوئ چې زمونږ دا روډ صفا کړي. صحیح دی انشاءالله دغه کوو ښه دغه شانتې. مننه وروڼو مننه، عزتمن شئ. په دې لار راله یو بابا او څه زنانه مخې ته راغلې هغو ډېر زیات مطلب خفه یې کړم چې مونږ خو دلته خوند اخیستوله راغلي خوند اخلو د قدرت دې نظارو نه خو که دلته ژوند شي نو هغه ما ورته مطلب اندازه نه شو لګولی چې څومره ګران ژوند تېروي دا خلک. د سکون هغه ساه د الحمدلله هغه ساه اخیستل چې ورته وایي هغه په دې ځای کې واخیستو. د غر نه چې کوم دی ټریک وس هواره لار شروع شوه او بیو کلي ته راورسېدو. نو سا اوسه پورې رامات دی په لاره ځو نښې نښانې درته ښایو ډرون شاټ به درته هم ښایو. راځئ را سره خوند به ترې اخلئ. قدرمنو دا ټایم چې کوم دی تقریبا په 6 فوټه له پاسه واوره باندې مونږ روان یو. دلته کې چې کوم ده لاره ډېره کته ده دا واوره پرته ده او د هغې په سر باندې یو څو نښې نښانې شوي دي. نو دلته خو داسې پته نه لګي خو چې دې خوا ته خپه کږدې مطلب ورو ورو نور هم ځي خو زه زور نه کوم ځکه چې اوس په زه کته تللی یم نو په دې کلکه کلکه واوره روان یو. تاسو په واورو کې هم د دې ځای نه نه ځئ ډېرې کډې خو ځي که نه ډېر کړي ځي بس موږ خو دلته یو 40 کړی پاتې دی. 40 کډې پاتې دي. ټوټل دلته به څونه کډې لاله ټوټل دلته به 400 کډې دي. په 400 کډو کې اوس 40 کډې پاتې 40 کړي پاتې دی نور ټول تللی. قدرمنو د چړېګل کاکا دا خبرې چې کوم دی تاسو واورېدې چې دا بیو کلی چې کوم دی په دې کې زموږ سره د 400 نه زیاتې کډې دي خو په هغه 400 کډو کې صرف 40 کډې په دې موسم کې پاتې دي. ځکه حقیقت دا دی چې ژوند ډېر زیات ګران دی دلته کې ځکه د مجبورۍ نه دا خلک چې کوم دی ځي او د کاکا دلې کوم خلک چې دلته پاتې دي د دو حوصلې ته په دواړو لاسو سلام کوم چې په دې ځای کې په دې دو دلته کې ژوند کوي. نو کاکا بیا سلام درته کوم. قدرمنو چې د سوات د سیمې دنګ دنګ غرونی او بیا د بویو کلی نو قصه دا ده چې په دې ځای کې چی نه وي نو مطلب دا دی چې قصه یې څومره ده. د کاکاجي مننه کوو چې ښکلی په سوچه پیو کې راله چی پخ کړلی ورسره یې پراټې راوړلي نو هغه خورو. لالا خو ماشاءالله لالا
تاسو خو زه په ډایټ باندې یم او تاسو ثابته پراټه په لاس نه لا ماشاءالله پراټې دي د زړې غوړي کې پخ شوی دی جی ها ماشاءالله او ډېر مزدار دي نو قدرمنو مونږ چې کوم دی د دې پراټو نه خوند اخلو صحیح ده تاسو د بویو کلي دا ډرون شاټس وګورئ دا لږ ساعت له انجوای کوي بیا راکوشئ خبرې به هم کوو ګپ شپ هم لږ او نور انځورونه به تم ښیو ښه قدرمنو په دې لاره باندې موږ سره یو ملګری بل و چې هغه ما تاسو سره معرفي کړی نه و زما مقصد دا و چې کله بره ورسو هغه به در سره معرفي کړم هغه زموږ سره دی ولی رحمان روډ زموږ سره راغلی هم دی ځي به هم د ولی رحمان روډ چې کوم دی د کالام اوسېدونکی دی ټول نه ښه خبره دا ده چې ولی رحمان روډ یو ټورسټ ګایډ دی نو چې کله هم تاسو په دې سیمه باندې راشئ او ټریک کول غواړئ یا چې کوم دی د کالام په دې سیمه ګرځېده غواړئ نو تاسو ته خامخا د ټورسټ ګایډ پکار دی چې هغه ولی رحمان روډ تاسو ډېر پکار راتلی شي نو ولی رحمان روډ نمبر چې کوم دی زه په ډسکرپشن کې هم ورکړم او په دې لاین ستاسو په دې سکرین باندې به هم وي چې راځئ نو د ولی رحمان روډ په سلا باندې راشئ نو ډېر ښه به انجوای کوي دا ماحول ډېر ښکلی خوند به ترې واخلئ قدرمنو امید دی دا نننی لاګ به ستاسو خوښ شوی وي د دې ځای نه بیا چې کوم دی زموږ کته واپسې ټریکینګ شروع شو نو زه نه غواړم چې ریسک واخلم مو کیمره एकदम په بیک کې هوا کسانو ته یاده کړم چا چې اوسه پورې زما د یوټیوب چینل نه دی سبسکرایب کړی نو د عمران الله معراج په نوم دی هغه راله سبسکرایب کړئ انشاءالله را روان وخت کې به هم داسې نوي نوي انځورونه ستاسو مخې ته راوړم او بله دا ده چې الله دې وږي چې زموږ دا سیمه د امن ترانې نغمې او سندرې وي د لوی الله په امان